السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم ملګرو چې خوبی او صحت جامې و هم پتن وی الله دې وکړي چې رو اوسئ ملګرو یو ځل بیا تاسو ورو تاسو ملګری حمید الله دیونه ویډیو سره تاسو په درانو حضور کې حاضر ده ملګرو ته په نن ویډیو کې تاسو خم چې څنګه کولای شو لخپل انډراید موبایل نه آیفون جوړ کړو نو ملګرو ډیر خلک د آیفون شوقیان دي نو آیفون قیمت شینن سبا ډیر لوړ ده په مارکیټونه کې نو د دې لپاره ملګرو چې خلک هم ډیر شوقیان دي ملګرو نو ما وغوښتل چې څنګه به مونږ کولی شو خپل انډراید موبایل نه آیفون جوړ کړو نو ډیر یو زبردست اپلیکیشن ده ډیر یو خوندور اپلیکیشن ده ډیر یو ښایسته سیټنګ ده الله دې وکړي چې ستاسو هم د استفادې وړ وګرځي نو ورځو ملګرو د ویډیو په طرف دغه لپاره ملګرو اول مونږ لاړ خپل د موبایل پلی سټور ته یو موبایل پلی سټور هم چې خلاص کړو ملګرو دلته پاس سرچ کې ولیکئ آی او ایس آی فون لانچر آی او ایس آی فون لانچر نو دا ملګرو چې سرچ کړو دا به تاسو ته دا ډایرک اول اپلیکیشن راوړي آی فون 14 لانچر او ایس 16 دغه به ملګرو کلک کړئ او دغه به انسټال کړئ بګو دا اول اپلیکیشن او راوړی فون 14 لانچر او ایس 16 دا به کلیک کړئ ملګرو دم چې کلیک کړئ دا به انسټال کړئ نو ملګرو دا انسټالیږي یو څو وخت غواړي 9.0 ام بی دا ملګرو الله دې وکړي چې ستاسو هم د استفادې وړ وګرځي ملګرو ملګرو تقریبا دغه څه د پاسه 50 میلیونه خلکو ډاونلوډ کړی یعنی 50 میلیونه پلس خلکو دغه اپلیکیشن په خپل موبایلونو کې ډاونلوډ کړی ده او استفاده ترې کوي نو ملګرو بالاخره دا ډاونلوډ شو اوس انسټالیږي ملګرو دا انسټال شو ورزو ملګرو دا اوپن کوو نو ملګرو دغه دا اوپن کیږي دا ایډز پراغه ملګرو دا ایډز بزه تر لری کما لګ صبر چې دا ایډز ز تر لری کم ملګرو دا غلط پتا پاول سر کی دا سیس یو انټرفیس راوړی دلته پتا سی دا لاند اپلیکیشن گیټ سٹارټډ وای دام چې وای ملګرو نو دلته پتا ته وبله سفر راوړی دلته بلان ایګری وای ملګرو دام چې ایګری وای دلته وایل یوزینګ د اپ دا وای ملګرو دام چې دلته بلا وای ملګرو تاسو پرمیشن دي تاسو نه غواړي ملګرو دلته بیا اگری وای اگریم چی وای ملګرو نو دغه دغه ملګرو لاندې راشي د اپلیکیشن په پیدا کوي دا اوسم چې کوم ډاونلوډ کوو دغه به الاو کوي دغه د فون 14 لانچر دغه به الاو کوي ملګرو دم چې الاو کنو ملګرو اوس به دغه ته اگری وای اگریم چی وای ملګرو ملګرو دلته د فون 14 لانچر دغه چی وای دغه الاو کوي الاو هم پی وای ملګرو اوس به شاته اوځي نو اوس بدلته وای ملګرو گیټ سٹارټډ ملګرو دا غلطه به وس ډایرکټ راوړی دلته کریئیټ وای کریئیټ ام شو وای سیټ دلته به ملګرو الویز وای دغه به وای دلته به کریئیټ وای کریئیټ ام شو وای ملګرو دلته به سیټ ډیفالت وای دم شو وای ملګرو دا غلطه دا اور نه فون 14 لانچر دا مو ملګرو نو ملګرو دا غدا ستاسو موبایل نه بل اخره آیفون موبایل جوړ شو ملګرو دغه د بل اخر اساس موبایل نه د آیفون موبایل جوړ شو دا وګورئ ډیر یو زبردست کاری ملګرو اوس د دې پاس ملګرو راکته کوي دلته وګورئ د مینیو د بالکل د آیفون پر کم باندې ډیټا ایرپلون موډ وای فای بلوټو ټول هر شی د آیفون موډ باندې ملګرو او ملګرو دغه د وګورئ د 4G په ځای دلته ال ټی ای ولیکل لکه څنګه چې آیفون موبایل کې لیکلی وي نو ډیر یو زبردست ملګرو دلته د بیګ بټن ته تاسو وګورئ بالکل لکه د آیفون په شان دغه ملګرو بس ملګرو زه دلته دا وایم دلته بیګ بټن وایم ملګرو هوم ته ځم لکه بالکل د آیفون په شان باندې ساس موبایل شو نو ډیر یو ښایسته اپلیکیشن ده موږ غواړم ملګرو چې دغه سیټنګ ختم کړئ د خپل هغه اوریجنل موبایل سیټنګ بیرته راواړوئ مګر دغه اپلیکیشن به کلیک کړئ دام چې کلیک کړئ ملګرو دلته پاس سر کې د درې لاینه کلیک کړئ دام چې کلیک کړئ ملګرو دلته به لاندې راسئ لاندې چې راغلی ملګرو دلته به ولي دغه آپشن سلیکټ ډیفالت لانچر دا به ووایئ ملګرو دغه هم چې ووایئ ملګرو
ملګرو سیستم هوم سکرین دغه به وایي ملګرو دم چې ویل ډایرکټ تاسو موبایل اوریجنل هغه ته راو سیټنګ ته راوخته ملګرو. نو ډېر یو ښایسته اپلیکیشن الله دې وکړي چې تاسو د استفادې وړ وګرځي. که دغسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې نورې هم غواړي نو زما یوټیوب چینل حمیدالله افیشل پر احمد سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو هم پلوئ. الله سپارم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.